لطفاً لاړ شه. Please leave. پاسېږه. Get up. مطمئن نه یم یا ډاډه نه یم. Not sure. پټېږه مه. Don't hide. همیشه تر تله. Forever. د باندې ووځه. Get out. له ټولو نه مخکې. First of all. کم از کم یا تر ټولو کم. At least. زه بخښنه غواړم. Excuse me. ستا غوندې یا ستا په شان. Same to you. Same to you. هیڅ امکان نه لري. No way. No way. حتی A1. A1. واپس راشه. Get back. Get back. تر اوسه خو نه. Not it. ډېر ښه یا سمه ده. All right. All right. خوند واخله. Enjoy. Enjoy. دا صفا کړه یا دا پاک کړه. Clean it. Clean it. مګر ولې خو ولې. But why? But why? ولې هم نه. ولې نه. Why not? Why not? تشویش مکوه یا اندېښنه مکوه. Don't worry. Don't worry. وړاندې لاړ شه یا مخامخ لاړ شه. Go ahead. Go ahead. هیڅ مشکل نشته یا ستونزه نشته. No problem. No problem. په آخر کې. Finally. Finally. نو څه. So what? So what? څو ځلې. How often? How often? له دوی څخه یو هم نه. None of them. None of them. اکثریت له دوی څخه یا ډېر له دوی څخه. Most of them. Most of them. تاسو دواړه. Both of you. Both of you. کوم یو. Which one? Which one? که څه هم. Although. Although. یو انتخاب کړه یا یو غوره کړه. Choose one. Choose one. یو څه ووایه. Say something. Say something. باور ولره. Have faith. Have faith. پورته لاړ شه. Go upstairs. Go upstairs. رښتیا
really really یو واخله take one زه یې کولی شم I can تیزې خبرې وکړه یا په لوړ غږ خبرې وکړه speak up دا واخله take this له ما نه پوښتنه وکړه ask me رښتیا ووایه tell the truth نور څه what else د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم هر چیرې چې یاست الله مو مل شه Thank you so much for watching.